امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل. بسم الله الرحمن الرحیم. د منار اسلامی رادیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درنو اوریدونکو زه ګل احمد توحیدی د محمدی ارشادات او د پروګرام وړاندې کول استاد درانه خدمت ته حاضر یم. زمنګ درس ته د مشکات المصابیح څخه کتاب الطهارت کې باب تطهیر النجاسات شروع تر دې ځایه نه احادیث مونږ بیان کړو. رازو په نننی درس کې پم دې باب تطهیر النجاسات کې لسم نمبر حدیث ته رمبید حدیث الفاظ بے ترجمہ حدیث و شرح حدیث اور پسی وعنہ رضی اللہ عنہ قال تصدق علی مولات المیمونۃ بشات فماتت فمر بها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال هل اخذتم مهابها فدبختموه فانتفعتم بها فقالوا انها میتۃ فقال انما حرم اكلها. متفق علیہ. دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ څخه روایت دی فرمایي دیوی چې صدقه کړ شو په یو آزاد شوی وینځي د میمونه رضی اللہ عنہا باندې بشات یو پسه یعنی هغه باندې یو پسه صدقه شو فماتت نو ایسته مړه شوه فمر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم الله پیغمبر پاغه ورتیر فقال وی ویلی هل اخذت مهابها تاسو ولی دې سرمن وانا غست الله فدبختموه چرنکړم وی فانتفعتم بها بهم فیدت اغسته فقال وی ویلی انها میته ده مردار ده فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم انما حرم اكلها ددا خړل حرام دی او الله حرام ګرځولې دي نو پوستکی نه فایده اغستل دا جایز دي. شات چې دی پسه تم وي او اطلاق یې زموږ ستاسو په اصطلاح باندې په نر پسم کیږي او په میږه باندې کیږي او اطلاق یې چې دی په بیزه باندې څوک ورته وزه وي په دې باندې کیږي. د دې حدیث نه یو څو فایدې راولاړ شولې. یو فایده ترې نه ده چې حلال مال کله چې هغه مردار شي نو دغه غوخ خوړل حرام لیکن د پوستکي نه فایده غسل لا جایز دی په شرط دی چې چاغرنګ کړی شي او دغه هغه بدبوئی لونوالی او غوړوالی هغه ځایله کړی شي. لکه دې تفصیل مونږ مخکې بیان کړی او حادثو کې بے فنتفعتم بها دا فایده غسل عام دی که دا سرمنه وچوي او کلمده وي نو دا رد دی په قول امام مالک باندې. دارنګه په دې کې وبا چول او بیا د هغې نه اودس کول هم جواز لري. بیا د دغه علماو دلیل دی چې د سرمن او غوښې نه علاوه ویښته او غاښونه او ښکر وغیره نه فایده اخیستل هم جایز ګڼي. یعنی مطلب دا دی چې سرمنه خو یې وروسته د رنګولو نه دا خو جایز ده چې فایده ترې انسان والی. البته غوښې حرامه لیکن د ښکر او ویښتو نه فایده اخیستل جایز. د دې حدیث نه هغوی استدلال کوي چې انما حرم اکلها ځکه په دې کې حیات او ژوند نشته نو په مرګ سره به کې نجاست نه راځي. لکه دا خبره امام بغوی په شرح سنه کې ذکر کړې ده. خو ظاهر مطلب د حدیث همدا شو چې هغه حیوان چې مردار شوی وي حلال حیوان وي او هغه مردار شي بغیر د ذبح نه مړ شي په خپل مرګ یا درنده یا بل شی وشکي نو په دې صورت کې به د هغه پوستکی ویستلی کیږي او د پوستکي نه به هر قسم فایده سړی اخیستلی شي
خو بعد د باغ ورسته رنگول نه او کوم حیوان چې حلال کړی شي حلال حیوان وي نو دا غنه سړی پیدا غستل شي بهر حالت د باغ ته رنگول ته ضرورت نشته. رازو پم دی باب تطهیر النجاسات کې ولسم لمبر حدیث ته وعن سودة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت ماتت لنا شاة فدبغنا مسكها ثم ما زلنا ننبذ فيه حتى صار شنا. رواه البخاري. ده رسول الله صلى الله عليه وسلم بيچ سودة ده داغين روایت دي فرمای زمن یو چلی مړه شو ماتت لنا شاة چلی بیزز منگ مړه شولا فدبغنا مسکها نو منگ دا آغی سرمند رنگ کلا ثم مازلنا نن بیدو فیه نو منگ میشو سپا آغی که و منگ دا میز و خجور و شربت جوڑولو پوبو کی حتی سوار شنن تا دیچ آغا زور مشکو گرزیدولو او زور منگی تین جوڑ شو. رازولم به تعرف د سعودي رضی الله عنها تا دا د زمعه بن قیس لور ده ام المؤمنین دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ده د مکی بخوانی مسلمان ده او د خپل خاون سره حبشی ته هجرت وکړلو او خاون دل توفات شو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نکاح شو په مکه کې وسره واده شو د نبی علیہ السلام خدمت کولو. دا وخت دی چې خدیجه وفات شوې ده او عائشه رضی الله عنها لا واده شوې نه ده بیا دی مدینې ته هجرت وکړلو دغې سعودي دا چې کله بوډۍ شوه نو نبی صلی الله علیه وسلم د طلاقولو اراده وکړله چې طلاق یې کړي نو دې عرض وکړلو ما خپل نمبر عائشې ته وبخلو ما مه طلاقه وه نو نبی صلی الله علیه وسلم دا اراده پرېښودله. د هجرت په 55 باندې دی بیا وفات شوه رضی الله عنها. دی حدیث کې دی چې دیو زمنګ یو چلی وفات شو مړه شو فدبغنا مسکها مسک په فتحې د میم سره سرمنه دوای مسکو د زکه وای چې بده کې سيزونه ساتلې شي لکه اوبو غیره. دا حدیث هم دلیل دی په دې چې د مردار حیوان سرمنه چې دا هغه مباح ده د هغه استعمالول جایز دی او دلیل دې خبر دی چې لامده سيزونه هم په دغه کې سړی اچولی شي. نن بذو بکسر البا دا د باب د ضربا یزربونه دی او مطلب دا دی چې موږ به په دې کې نبیز جوړولو شربت به موږ جوړولو تر دې پورې چې هغه شن وګرځېده شن په فتحې د شین سره تجدید د نون سره شن نن هغه مشکوزې او تاپکه چې کومه زړه شي نو هغه ته شن نن ویلې کېږي. نو دغه سرمن موږ دومره استعمالوله چې تر دې پورې دقه حالت ته ورسېده. نو معلومیږي دا چې حیوان سرمنه په هغې کې لامده او وچ شیان ټول ساتلی شي سړی او د هغې استعمال دا مباح دی. راځو په همدې باب تطهیر النجاسات کې 12 نمبر حدیث ته عن لبابة بنت الحارث قالت كان الحسين بن علي رضي الله عنه في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم فبال على ثوبه فقلت البس ثوبا وأعطني إزارك حتى أغسله قال إنما يغسل من بول الأنثى وينزح من بول الذكر. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه. ده لبابا بنت الحارث نا روایت دی دی وی حسین ابن علی چې د رسول الله سلام په غې کې او نو د رسول الله سلام په جامه کې تشی متیازی وکړلی ما ورته عرض وکړلو بله جامه واغونده البس ثوبا واعطني ازارک حتى اغسله او لنګ دې راکړه چې وینځمه. رسول الله سلام وفرمایل انما یغسل من بول الانثى وینزح من بول الذکر د ماشومې جینې متیازې وینځلی شي او د ماشوم هلک متیازې چنکاو کولی شي. دا حدیث امام احمد ابو داود ابن ماجه راوړی. رازو تعارف د لبابا بنت الحارث رضی الله عنها ته دا د عباس ابن عبدالمطلب بی بی ده ام الفضل د فضل ابن عباس مور او د میمونه خپله خور ده
دا اولنی زنانه دا چې د خدیجې نه وروسته ایمان راوړی دی، لبابه بنت الحارس، او دا ډیره شریفه زنانه وه. نبی صلی الله علیه وسلم به ملاقات کولو. د عثمان رضی الله عنه په دور خلافت کې وفات شوې ده، د خاون نه پس لومبی خاون وفات شوی. بیا دا د دې حدیث تشریح موږ مخکې کړې وه چې په بول الصبی والجاریه کې فرق شته دی. د ماشوم هلک او د ماشومې جنۍ امتیاز فرق لري. هغه وخت چې کله خوراک نه کړه، چې خوراک وکړي بیا یو شان دی. او دا صریح دلیل دی چې د هلک په امتیازو به صرف شنکاو کولی شي. وجه دا ده چې نزحه په مقابله د غسل کې ذکر شوی دی، او د دې وجه نه نو نزحه په معنی چړکاو کولو سره دی. اگر کولو سره روایت کې ورسره خپله تشریح ده، ویرش من بول الغلام. د دې حدیث وضاحت موږ مخکې کړو په همدې باب کې، باب تطهیر النجاسات کې دیارلسم نمبر حدیث دی. او فی روایت لابی داود والنسائی عن ابی السمح قال یغسل من بول الجاریه ویرش من بول الغلام. ابو داود او نسائی پر روایت کې د ابو السمح نه نقل لے فرمائی د ماشوم جنۍ امتیاز به وینځلی شي، او د ماشوم هلک امتیاز به چنکاو کولی شي. ابو السمح چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم غلام او خادم دی، خپل نوم یې ایاد یا ایاد چې دی دا نوم دی، صحابي دی. صرف دا یو حدیث ترې نقل لے، خو مشهور په ابو السمح باندې دی. دا حدیث هم دلیل دی په دې چې مخکې روایت کې چې نزح ذکر دی، د هغې تفسیر په رش سره دی، یعنی چنکاو کول مراد دی، وینځل نه دی مراد. او کوم علما چې دا فرق نه کوي، نو هغې قیاس مقدم کړی دی په نس صریح او واضح باندې، چې هغوی بول الرضیع قیاس کړی دی په بول الشیخ باندې، او دا صحیح خبره نه ده. په دې ځای کې صریح نس موجود دی. درجه دی حدیث چې دی هغه دا چې سند د دې حدیث صحیح دی. تخریج دی حدیث ابو داود او نسائی کړی، ابن ماجه، حاکم ورته صحیح ویلی په مصدرک کې. او د لبابا روایت چې دولسم نمبر حدیث و، د هغې سند هم صحیح و. رازو په همدې باب تطهیر النجاسات کې څوارلسم نمبر حدیث ته، او عن ابي هريره رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا وطئ احدكم بنعله الاذى فان التراب له طهور. رواه ابو داود ولابن ماجه معناه. ابو هريره فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای کله چې بتا سو کې سوق په خپل سپلې سره په ګندګي کې زی نو خاور د هغه پاکون کې. دا ابو داود ابن ماجه د دې په شان مضمون نقل کړی دی. په دې حدیث کې د نجاست د پاکولو بل طریقه ذکر ده. کله چې یو شخص سپلې، چپړه، بوټان ګنده شي، نو د هغې د پاکوالي دپاره په ځمکه باندې د هغې راخکل کافي دی، او په اوبو سره وینځل نه دی پکار، ځکه چې په اوبو وینځلو سره خرابیږي. بس په ځمکه چې راخ کړه نو پاک شو. بیا د دې حدیث د ظاهر نه احنافو خلاف کړی دی، لکه صاحب هدایه باب الانجاس کې وایي کله چې په سپلې وغیره پورې ذی جرم نجاست ولګي، یعنی جوسی والا، او وچ شي، نو بیا ځمکه پورې مګل کافی دی. او که نجاست ذی جرم نه وي، یعنی جوسه نه لري، مایع وي لکه متیازي، یا ذی جرم وي خو لون وي، نو بیا په مګلو باندې نه پاکیږي، بلکې وینځل ضروري دی، ځکه چې په ځمکه راښکلو سره نور هم پلیتی زیاتیږي. حال دا چې دا فرق صحیح نه دی، په دې حدیث کې دا فرق نشته، بلکې هر قسم نجاست وچ وي که لون، ذی جرم وي که غیر ذی جرم، جوسه والا وي که نه وي، رنګ لری کنه لری، ټولو دپاره صرف ځمکه پورې مګل کافی دی، وینځل پکې ضروری نه دی. دا بله خبره ده چې چا طبیعت دی هغه وینځي ودینځي. دا وجه ده چې احنافو په دې باب کې د امام ابو حنیفه رحم الله مذهب پریښی دی، او رجوع یې کړی دا مذهب د امام ابو یوسف ته. لکه نهایا کې دا وګورئ تاسو، فتح القدیر، بحر الراهق، په دې ټولو کې دا دی چې علیه الفتوا لعموم البلوا والاطلاق الحدیث انتهى. لیکن علامہ شیخ مبارک فوری په ابکار المنن کې فرمایي دا حدیث د ابو یوسف د مذهب هم خلاف دی، ځکه د ابو یوسف مذهب دا دی چې سپلغه سپلې بوټان په مغلو سره پاکیږي، کله چې ورته زیجرم نجاست ورسیږي، وچوي کلون، یعنی معنی جوسی والا وي، رنگ والا وي،
او کله چې ورته غیر زی جرم رنگ والانی او جسن جوړی دسی نجاست تو رسی لکه باول شو میتیاز وغیره نو بیا پا غیر دو انزل نه هم نپاکی گی یعنی انزل بیا ضرور دی نو بده فرق هم دلیل نشته ده بلکه حدیث مطلق ده که زی جرم نجاست وی و که غیر زی جرم نجاست وی دا دوارو یو حکم ده چزمک پوری راخ کلیشی نو دزمک پر راخ کلو سر پاکی گی اگر چه نجاست باقی وی رنگ خکاری لیکن آقا شریعت معاف کرده ده نو ده امام ابو حنیفه رحمه الله او امام ابو یوسف سے مذہب خطا دے ظاہر دا حدیث نا چی پا ابتدا دا فصل سالس کی بورس تا حدیث مراش حدیث نا معلوم شو چی نجاست پاکول صرف عبو پوری خاص ندے لگا مخ کے چی بعضی علماء و مسلکو پاگے منگرد کرے ہو بلکہ دو بونا بغیرم کر نجاست پاکی گی ببل شیبانی ببل شیبانی دا حدیث امام ابو داود راوڑے دا حدیث پا طریقہ دا ولید ابن مزید ابو المغیرہ او عمر ابن عبدالواحد عن الاوزاعی سر نقل لے اوزاعی فرمائی سیزا خبر رکم چاننا سعید نبی امدسی پس عزت راخر پوری نو بدی روایت کی اوزاعی خوال استاز نده ذکر کرے نو آغا مجھول لے لیکن چه آغا استاز محمد ابن عجلان وی لکا ببر روایت دا ابو داود کی پسند دا محمد ابن کثیر سنعانی عن الاوزاعی عن ابن عجلان عن سعید نقل لے محمد ابن کثیر اگر جی متکلم فیه راوی دی لیکن متتابعات دا دشتا دی متابعین موجود دی چی یو ابو المغیرہ او ابو الولید او ابو عمر ابن عبدالواحد او دا طول سقر راوی دی او محمد ابن عجلان هم متکلم فیه راوی دی مگر اکثر دا توسیخ کرده دی مصابیتا شو چی دا حدیث صحیح دی لیکن ابن حبان او حاکم بخبل کتاب کی ویل دی صحیحن علی شرط مسلم امام نبی پر خلاصہ کی وائی رواہ ابو داود بی اسناد صحیح ابن حمام وائی حدیث ابو حرارہ چی دے حسن دا حسن دے چی پا دے وانی تو عنا دے لگے دے لکہ ملقات کیا گوری او دیر علماء ویلی چی اسنادو صحیح بی شواہدی نو حدیث دا اللہ پا عون او مدد سرا سیدے قابل عمل لے طول مسائل پا کی سیدے رازو پا مدی باب تطہیر النجاسات کی بنزل اسم لمر حدیث تا وعن ام سلمة قالت لها امرأة اني اطيل ذيلي وامشي في المكان القذر قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يطهره ما بعده رواه مالك والترمذي وابو داود والدارمي وقال المرأة ام ولد لابراهيم ابن عبد الرحمن ابن عوف ام سلمہ نے روایت دی چې دې ته وی خزی وویل زما لمن وګدد او ز پکند زای کی ګرزم ام سلمہ ورته وویل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې دینه پس چې کوم از مکه راضی نو دې لره پاکوي یعنی مطلب دا چې کستا لمن په کوم مدار زی لګیږي نو دینه اخو پاک از مکه راضی به په پاک زی لګیږي نو دغه پاک از مکه چې په دل من اوله کې دا هغه نه پاکی دي پاک از مکه دا وجه نه ختميږي احمد مالک ترمذی ابو داود دارمی دا روایت راوړې او ابو داود او دارمی ویل دي چې دا ته پوسکون کې خزا د ابراهیم ابن عبد الرحمن ابن عوف ام ولده وا چې دا غینم حمیده وا او تابعیه ولا تابعیه چې خبره مقبوله ام ولده هغه وینځه چې د مالک نه ماشوم پیدا شوی وي داسې وینځه د مالک د مرګ نه پس په خپله ازادیږي تشریح دا چې په دې حدیث کې د نجاست ځای لکولو لپاره بله طریقه بیانوي هغه دا چې کله یو انسان په یو ګنده ځای باندې تیر شي او د هغې صادر یا کمیس لمنه یا برقا د یو زنانه په هغې ګندګۍ باندې ګنده شي یا د باران په خټو باندې ګنده شي نو چې کله په وروستو پاک از مکه باندې وچ از مکه باندې انسان ورتیر شي نو هغه جامه برخه او خمیس پاکیږي او وینځلو ته ضرورت نشته بیا په حاشیه د مشکات کې تعویل کوي چې کله لمن پورې وچه ګندګي او بول دا ونښلي او په پاک از مکه تیر شي نو پاکیږي نو ګندګي خاص کړلو د وچ ګندګۍ پورې نو دا یې ویلې چې وکان القذر یابس او ملا لقاری وی دا تاویل متعین دی اجماعا لیکن دا تاویل صحیح نه دی بلکې د دې حدیث خلاف دی ځکه چې دا زنانه په
اقدار رتبه لامده گندگو باندې تیر شوی ده. په دې دلیل سره چې طهرهما بعده، ځکه ما بعد دې ځمکې نه وچه ده، په هغې سره دا پاکیږي. بلکې د دې نه مراد د باران خټې او چخړې دي، لکه د دې حدیث تشریح په اول حدیث د فصل ثالث د دې باب کې را روان دی چې اول حدیث د فصل ثالث به راشي، هلته د باران په باره کې تپوس شوی دی. او مقصود په دې حدیث کې آسانی د شریعت ده، لکه دا خبره شاه ولی الله دهلوي رحم الله کړې ده. دا حدیث امام مالک راوړی دی، دا حدیث بعض علماء ضعیف ګڼلی دی، ځکه امرأه په کې نه ده معلومه څوک ده، نو مجهول راوی په کې راغلو. لیکن صحیح خبر دا چې دا حدیث صحیح دی، او که امرأه مجهوله ده نو هغه خو تپوس کوونکې ده د ام سلمه نه، او هغه خو په سند کې نه ده راغلی، بلکې روایت خو ام سلمه پخپله نقل کړی دی. نو که امرأه زنانه مجهوله شي نو روایت ته هیڅ ضرر نه رسیږي. دویم جواب دا چې ابو داود او دارمی دا ویل دي چې امرأه ام ولدت ابراهیم ده، او تقریب کې حافظ عسقلانی وایي چې دا وړکۍ تابعیه ده او مقبوله ده، نوم یې حمیده دی. دارنګه امام مالک د مدینې په خلکو ډیر عرف دی، نو چې کله هغه د دې حدیث نقل کړی دی معلومیږي چې هغه ته دا معلومه ده، نو مجهول پاتې نه شو. نو د جواب حاله دی چې کله راویه دغه تپوس کوونکې زنانه شي. شیخ البانی اسناد صحیح شاهد صحیح یاتی فی اول فصل الثالث، په اول د فصل ثالث کې هغه به راشي. رازو بم دی باب تطهیر النجاسات کې شپاړسم نمبر حدیث ته، وعن المقدام ابن المعدی کربه رضی الله عنه قال نهى رسول الله وسلم عن لبس جلود السباع والركوب عليها، رواه ابو داود والنسائی. مقدام ابن المعدی کربه فرمای رسول الله وسلم درندگانو د سرمنو اغستلو او باغې باندې سرلیدلو نه منع فرمایلی ده. ابو داود نسائی دا روایت راوړی. تشریح: جلود السباع د درندگانو د سرمون نه پیدا غسل حرام دی، لکه عربو وا د دې سرمنې د اس په شا باندې اچولې بیا به پرې کېناستل، او دا د جبابره او متکبرانو خلقو کار دی. په هغې وخت کې داسې خلکو به دا کار کوو. نو هغه عمل چې د متکبرانو جبابره او خلقو عادت ګرځېدلی هغه نه یې په کار، بیا دا په د باغت او رنګ کولو سره هم نه پاکیږي، ځکه چې د باغت خو خلق د فایدې اغستلو دپاره ورکوي، او د دې نه فایده اغستل حرام شو. او دا مخصص د هغه احادیثو چې د باغت لره ذاتو بغلیها فقط طهره، د عموم نه دا مستثنا دی. علامه شوکانی فرمایي په دې حدیث کې صرف د رکوب د دې سرمنو او د اغستلو دې نه منع ده، د دې نه دا نه لازمیږي چې دا دې نجس هم وي، بلکې په دې باغت سره پاکیږي، او دا خبره ښکاره ده دلایلو د وجې نه. بیا مناسبت د حدیث باب سره دا دی چې بعضې سیزونه نجس العین دي، نو د هغې د پاکوالی هیڅ صورت نه وي، لکه جلود السباع، او یا که په دې باغت پاک شي نو بیا هم استعمال نه دی جایز جلود السباع هغه درندگان. درجه د حدیث رواه ابو داود نسوی، بیا ټول جال د ثقات دي، لیکن په دې روایت کې باقیه من الولید دی، او دا صدوق کثیر التدلیس راوی دی، عنانه یې کړې ده. لیکن په مسند احمد کې د دې قصې یو طرف ذکر دی، او په هغې کې تصریح بالتحدید موجود ده، نو حدیث ثابت دی. رازو کتاب الطهارت باب تطهیر النجاسات کې ولسم نمبر حدیث ته، وعن ابی الملیح ابن اسامة عن ابیه عن النبی صلی الله علیه وسلم نهى عن جلود السباع، رواه احمد وابو داود والنسائی وزاد الترمذی والدارمی ان تفطر شاء. ابو المليح ابن اسامه د خپل پلار په واسطې سره د نبی صلی الله علیه وسلم نه دا روایت نقل کوي چې نبی صلی الله علیه وسلم د درندگانو د سرمنو استعمالول نه منع فرمایلی ده. احمد ابو داود نسائی او ترمذی او دارمی د الفاظ زیات کړی دي، یعنی دا احمد ابو داود او نسائی دا روایت راوړی. امام ترمذی او دارمی او صدا زیات کړی چې ان تفطر شا، د الله پیغمبر د دنه منع کړی ده چې د دنه فرض جوړ کړی شي، او بیا په هغه باندې څوک سملی او یا کینی. ابو المليح چې دی ابن اسامه د دنو معامر دی، د اوساط تابعین نه دی، اته نوي کې وفات شوی دی، پلار صحابي دی. تشریح د حدیث دا دی چې سرون کې حیوانات لکه پړانګ، زمری،
ګیدړ وغیرہ د شرمونو استعمالول نه منع شوې ده، چې د دې اغوستل یا په دې باندې کیناستل وغیرہ حرام دي، ځکه دا قسم شرمنې انسان کې تکبر او فخر پیدا کوي. بعضې وایي چې منع ځکه شوې ده چې په دې باندې ویښته وي او هغه نجس ته د باغت نه قبلوي. دا خبره صحیح نه ده. ظاهري وجه همدا ده چې انسان کې تکبر پیدا کیږي د وجه نه. راځو په همدې باب تطهیر النجاسات کې اتلسم نمبر حدیث ته. وعن ابي المليح انه كره ثمن جلود السباع رواه الترمذي. د ابو المليح مبارک منقول دی چې هغه به د درندگانو د سرمونو قیمت هم مکرو ګڼلو چې دې قیمت څوک واخلي. انه کره ثمن جلود السباع، په دې حدیث کې یو قانون دی، هغه دا چې هر هغه شی چې د زنانه او سړي دواړو دپاره استعمالول جایز وي، یا د یو دپاره استعمال جایز وي او حرام او حلال پرې دواړه کېږي، لکه ریډو، ټیپ، ریخم، سره او سپین وغیره، نو د هغې اخیستل خرڅول جایز دي. او کوم چې نارینه زنانه دواړو دپاره ناجایز وي، لکه ټی وی، وی سی آر او داسې نور، د هغې اخیستل خرڅول حرام دي، ځکه چې دې نه فایده نه شي اخیستلی کېدی. نو د جلود السباع نه فایده اخیستل حرام دي، نو د هغې خرڅول هم حرام دي، او دا د ابو المليح مسلک هم دی. دلته مشکات مصانف دا روایت نه دی موندلې، نو به همداسې خالی پریښی دی. او اصل کې دا اثر د ابو المليح امام ترمذی راوړی دی په کتاب اللباس کې. دا اثر د ابو المليح چې دی امام ترمذی نقل کړی په کتاب اللباس کې. امام جزری فرمایي هذا الاثر سنده جید. امام طبی وایي سنده وجیه، لیکن که د دې سند پیدا هم نشي نو ضرورت ورته نشته، ځکه دا تابعي وینا ده. شیخ البانی په صحیح ترمذی کې وایي الحدیث سنده صحیح، حدیث چې دغه حدیث دی سند صحیح دی. او همدغه مسله شوه چې درندگان حیوانات کوي، د هغې غوښه هم حرام، پوستکی هم استعمال حرام، او د هغې ګټه وټه اخیستل خرڅول هم حرام. او دا قاعده هم پکې ذکر کړله چې امت کې که نارینه وله جایز وي زنانه وله حرام وي، یا زنانه وله جایز وي نارینه وله حرام وي، یو ناوې ته حلال وي یو ناوې ته حرام، یا دواړو ته حلال، نو د دې شي اخیستل خرڅول حلال او تجارت جایز. کوم چې یو ناوې ته حلال نه وي بلکې دواړو ته حرام وي، نو د هغې اخیستل خرڅول تجارت کاروبار ټول حرام، لکه ټی وی سی آر، پوډر، چرس وغیره. دا و زمونږ د نن ورځې درس د مشکات المصابیح څخه. د بیا دپاره چې زه ګل احمد توحیدی ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږم په الله مسپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گور کافرن صد فکرو خراب والغڑی، گور کافرن صد فکرو خراب والغڑی، شپاورز کوشش کرتا د دین برباد والغڑی، شپاورز کوشش کرتا د دین برباد والغڑی، تہم غیرت وکلن لاتن پز دشتر کوا، سم صفا عمل کلی لا د پیغمبر کوا، تهم غیرت وکړه هر لازم فز لشکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا، امر بمعروف مسلمان نه لمنکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا.